مونگا مارچ 2018 کے خپل کاروائیں شروع کړی وی کې په فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی مارچ کے ڈویژنل آفس بنو اسٹیبلش شو او 27 مارچ 2018 نه مونږ خپل اپریشنل کاروائیں شروع کړی وی تر اوسه پورې فوڈ اتھارٹی بنو ڈویژن 6000 وزٹس کړی دي 6000 انسپیکشنز دي 120000 پورې کم ایکسپائر او سب سٹینڈرڈز میٹیریل هغه مونږ تلف کړی دي دین علاوہ مونگا فوڈ ہینڈلرس تھا ٹریننگ ورکو کم سکولز دی کالجز دی عقی کے مونگا کولڈ ڈرنکس چپس وغیرہ کم غیر معیاری سیزون و غم پین کڑی دی دا دین علاوہ دا نان فوڈ گریڈ کلر دے دا مونگا پا بیکریانو کے پا مسالو کے دا بین کڑے دے سکولز نمونگا پا پہلا زل باندے پا بنو پا تاریخ کے واٹر سامپلی مونگا خستے وے او دا غی نالی سزم کردیو کم زی کے چھے ضرورت ہو چھے واٹر سامپلی فیل شوی دی اغی دا پارا فری آف کاسٹ مونگا اغی دا پارا ڈی کنٹمنیشن کردے دی زونگا مقصد صرف خلکو تا معیاری خوراک پرووائڈ کول دی او دا ملاوٹ روک تام دے ملاوٹ روک تام دا پارا مونگا ڈیر شپو رز محنت کردے دی کاغا پپیو کی دے کپا مسالو سیکٹر کے دے کپا چپس دی کپا نور سیکٹرز دی اغی کی مونگا کافی کار کردے دی دی وجوہات دا دی چیزوں کا خو مین مقصد دا دی چیزا ملاوٹ روکتا ہوں کو اس یو برادری دا یا تاجر برادری دا وقت سر یو سیز باندې را روان د مونږ هغه ته منې کو لکه نان فوډ گریډ کلر دی د کپړو کلر دی چوکر دی او چاینا سالټ دی دا داسې دي چې بین آیټم دی انټرنیشنل هم بین شوي دي او کے بی فوډ سیفټی اتارټی هم بین کړی دي نو د دې خلاف هغه روزي او کداغې سه جایز مطالبات یې هغه ما مخکې منستی وو او ان شاء الله هغې ته د مذاکراتو دروازې کولو دي څه ټایم راتلی شي بالکل مونږ سره ډسکس کولی شي او زه نه ګڼم لکه چې اوس ملاوټ دپاره مونږ روکتام کوو او هغې د دې خلاف روزي هغې له پکار دي چې مونږ سره روزي یوځې او د ملاوټ خلاف مونږ آواز اوچت سر جی ځنې دکاندارانو ته دا د دوی مطلب کمپلینټ دی چې تاسو مختلف کاروایان وکړلې او هغه تاسو صحیح وکړلې مطلب هغه غلط خلک وو جی جی نو هغه ته تاسو صرف جرمانه ورکوي او هغه ته تاسو داسې سزا نه ورکوي چې دا غیر هغه وګوره قانون چې موږ له سي اختیار راکړې دي موږ باغه کوو اوس جرمانه اختیار مال راکړې شوی دی زب جرمانه کوم سیلینګ اختیار مال راکړې شوی دی زب سیلینګ کوم اف آی آر اختیار دی دا ټولر سب ز کوم اوس دین علاوه زه سدا سے دین قانون خلاف ورزی نہ شم کولے چھ دین ایکسٹرا سٹیپ زوالم نو دا سیزو نمونگا کڑی دی سر جی تاسو کلیر کولی شئی چھ تاسو دا سونا کاروائی نچی ہوشو پدی کی کس کسان جیل تا نہ دیتی رہی نو تاسو سر دونا کولی جیل تا نا دا فوڈ اتارٹی کاروائی نے دا سی دی او کم جرمانی مونگا لگو کم مونگا ایکشن خلو الحمدللہ غین بعد دا چا خیال کم نرازی چھ زبا غین بعد ملاوٹ ہو کم او سوک چھ مونگا دا سی اونی سونو آغے دا سی وی چھ اغازونگا انڈر ابزرویشنی انڈر ابزرویشن دا سی وی مونگا ریگولر ویزرز کو سامپل تے ناخلو نو زمانہ دے خیال چھ آغا بیا ملاوٹ ہو کی سر جی تو دوہ ڈپارٹمنٹ دی یو ہلال فوڈ اتھارٹی دی یو فوڈ ڈپارٹمنٹ والے جے ٹیم پر ڈی ایچ افس کے ناس بالکل آسان دی دا سیم دا دا سیدا چھ 1961 ٹو دا فوڈ ڈپارٹمنٹ اگا ختم شوے دے زونگ کے پی فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی ایکٹ 2014 راغلے دے اگے سر صرف پرائس دے او زونگ کوالٹی اینڈ سٹینڈرڈز دی نو مونږه کوالټی چیک کوو سټینډرډز ګورو دا غي مطابق مونږ خپل کار کوو دا اختیارات نشته نه دی کوالټی سټینډرډز کې دا غي اختیارات نشته پرایس کې زمونږ نشته تاسو خپل مهم کې سمرا کمی افشوي او مزید څنګه نور کمی وته نشي الحمدلله مونږه تر اوسه پورې دا به د بنو عوام دا فیصله کوي چې مونږ سمرا حد پورې کامیاب شو خو چې مونږ تر سو پورې مونږ لګي مونږ ډیر حد پورې کامیاب یان خپل اکټیویټیز کې حاصل کړی دي او زونګه مخکم خیال دی چې مونږ هم داسې کاروای نه د جاری سات تو شپوی رزوی 24 گھنٹے به مونږه د ملاوټ خلاف روکتام د پاره مونږه لګي دغه تاسو کوم ګورې چې ګورې پروټیس شو تاسو کوم لیسن جی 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 بالکل تاسو یو څه وای دا ایکټ دا وای چې یو فوډ بزنس بم د کے پی فوډ سیفټی اتھارټی لایسنس نه بغیر نه چلیږي او چا سره چې لایسنس نه وی یا چا سوزولې دي نو هغه خلاف مونږه قانوني کاروایی تاسو جی د ملک چې کوم دا ناکس جی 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 سو سو والا تاسو هغه تل کړو جی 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 خو هغه کسان چې هغه د دې بزنس کوي هغه سو سو تاسو جرمانه کړ جی جی
آیا دا دے دے علاج دے دے چتا سو بجور بنا کا ہوے دا بہرا دا دا ملک متعلق بزدا سو وے مکن چے منگا غی دا پارا شپے سحر کڑی دی لگا شپے منگا ناکی ولا گولے تر سحر پوری پنجاب نچ بکم ملک راتل لگا منگا چے کول پاک اکتوبر کی منگا یو کاروائی کڑے وا 6000 لیٹر ملک منگا ضایع کڑی وا کیمیکل ملک اگے نہ بعد تر سو پوری چے منگا سمرم سامپلی کڑی دی سمرم ٹیسٹ کڑی دی اگے کے الحمدللہ کیمیکل نو مخ کے بدا سے 40-45% پورے وہ بوے پکے اس اگر سنگل ڈیجٹ تراغل او فیٹ لیول دا ملکم ڈیفرنٹ پیرامیٹرز دی نو غم خپل سٹینڈرڈز ترا وستی دی ایک دو کدا سی واقعیت وچ لکا اس موسم دا گرمی دے نو خام خلق ڈیر دو بو ملاوٹ پکے کی دی شی الحمدللہ دا کیمیکل کنسپٹ دا اتھارٹی قیام نہ بعد ختم شے دی سوال دا دی چھ دلتا کی دا مثال امن دی جی مثال خرسون کی دی جی مخ کے تاسو یو کاروی کڑا پے کے تاسو یو زبردست کاروائی کڑے دا جی ملاوٹ شدہ مثال تاسو جی پروڈکشن مسالے تیار ہو تا سورا شیو گورے دی کی منگتا نوٹس ایشو کئی منگا بہتری پک سنگا را وستے ایشو تر سا پوری چھ سمرا پروڈکشن یونٹس تی دا مسالو آگا کورونو کی دی یا پٹ دی یا چھ دل تا کم وزن کاراوائیون نباد آگا نور ڈسٹرک و تشریف شیوی دی اس باہر ناراضی نو مسالے ایسوسیشن تا پتا دا چھ سوک دی سوک ندی او مغی بیا چھ منگے اونی سو اگئی دا اگئی دا پار احتجاج ہم کئی دا اگئی خلاصو دا پار بیا راضی مزی تاسو چھ کلا آگا کروائیو کنو تاسو پا میڈیا با دی دا اگئی نمونا دا اگئی تاسو آوان تنو دل چھ کم اس کم کر آوان دے زما خپل یو پازیٹیو سوچ تے اس یو کس اونی سما مسالہ منڈے بیا وٹے ور چھ ہر سوکی ما اونی و ما داغ خلاف کاروائی و کا اوز عوام تا داغ نمو خیمہ چھ دے کی چوکر و دے کی رنگون و دا کپڑو ورسو نو ما داغ کاروبار بالکلی ختم کو دا تارٹی مقصد دانا دے چھ داغ کاروبار ختم کو زنگ با پاگا چیک ان بیلنس وی خام خواب پیوی مونگ با داغ متعلق ما چھ سنگا مخ کیو ویلی اب زنگ انڈر ابزرویشنی انڈر ابزرویشن بم وی او مونگ با داغ خلاف لکا دا سی ایکسٹریم تنزو چھ داغ کاروبار ختم کو داغ کاروبار کی بمونگا بہتری راولو او دا نامی داغ تم پتا دا یونین تم پتا دا چھ دا چا پا وینا باندی کی گی پا کم مشین باندی کی گی دستا سو مخامخ کلیئر دی کلفیانو نا اکثر عوام ته ډیر زیات شکایت جی جی بالکل تاسو انډر کی راضی کا دغه بالکل اغه خلاف مونږه کاروای نه کړی دی کم سب سټینډرډ سو هغه مونږه بین کړی دی مونږه میټینګ راغوسته پنجاب چې سمره کلفی فروش دی یا آیس کریم فیکٹریز دی بنو کی نو سب سټینډرډز آئټم کاغی کې شکرین یوز کېدل نان فوډ گریډ کلر او کم سب سټینډرډ میټیریل هغه مونږه بین کړی دی او داغه ریګولر چیکینګ کیږي چې کم مس برانډینګ او سب سټینډرډ سیزونه هغه مونږه ختم کړی دی او هغه کې نور بهتري من انشاء اللہ راولو تا بن کے ودا ډیر فکریاں نہ کلفیاں ور یستلی دی هغه پکلی مګلی پر نګر دی ودا ستو ستخل دی نا مونږه ما خو ویلې چې دغه خلاف مونږه کاروایی نه مخکیم کړی دی او اوسم جاری دی کنه او چې کوم ځای کې داسې د عوامو شکایت دی مونږ ته دی په دغه وی مونږ 24 اورز کې دغه کمپلینټ ایڈریس کو سر جی مونږ لاست دغه بعد د تاسو د میل خبره وکړه جی جی ټیم ډی ریفارم دی انت د یغه د وینس ګاید د یو کیسه انجکشن ور بالکل بالکل درې صحت دی بالکل اوس پر انداز اصلاح جاری ده نه جی جی خلاف تاسو سو ایکشن مونږ دا مونږ سره خپل کم لیکټو سکین دی نور ماشینونه دی او مختلف قسم لکه ویل ایکویپڈ اداره ده لکه هر طرف ته د ملکم پیرامیټرز یغه مونږه چیک کو تر اوسه پورې پکې مونږه دا سه نور اجزا نه دي دغه کړی ډیری فارم باندې مونږ سره رجر شوی دي مونږه په غیم چا پیو چې د خوراک کم سیز وی کاغه یو ټافی وی کاغه چیپس وی کاغه ملک دی چې هیومن کنزمپشن وی دا غي خلاف مونږه دغه کو تاسو چې سونا له سونا یا سونا رجسٹریشن د بزنس وکړ تر نن وخت پورې مونږه تقریبا 1500 رجسٹریشن کړی دی بنو کې او دغه دی لکه کوم وګورو بنو کې اکثر ټولونه چې کم یا نور د خوراک سره چې کم وړ وړ جی جی
دغه د اخلی پخلی لوخي یا د خوراک سره څاک لوخي چې کم دي هغه په سرف باندې میزي بالکل آیا د دې نوټس تاسو نه د دې نوټس باقاعده چې زمونږ کم امپروومنت نوټس ته هغه کې دا باقاعده مینشن شوی دی چې دا به تاسو په سو وینځي په صرف به وینځي یا به نور څه داسې میټیریل استعمالوي چې هغه انساني صحت لپاره نقصان دی وي نو ډیرو پکې کمپلاینس کړی دی چا چې کمپلاینس نه کړی نو هغه مونږ فالو اپ ویزټ کوو فرسٹ مونږ یو امپروومنت نوټس ایشو کوو هغه کې ټایم ورکو چې دومره ټایم کې به ته بزنس کې بهتري راولې هغه ټایم نه بعد مونږ بیا ری ویزټ کوو که ری ویزټ کې هغه مونږ کتلی وي چې د امپروومنت راوستی دی خو بیا خو ټیک ده مونږ وایو کمپلاینس ته کمپلاینس سرټیفیکیټ ورکو اپریسیشن ورکو چې څه زمونږ طرف نه کیږي هغه او که چا نه راوستی نو د هغه خلاف بیا قانوني کاروای کوو جی جی زه بنو بزنس کمیونټی چې څومره ده تاجر برادری ده مونږ زه زما ذاتی خواهش دی د کیبی فوډ اتارټی دا خواهش دی چې مونږ هغه ځان سره یوځای وشلو کم ملاوټ دی د هغې خلاف روکتام کې به دی زمونږ هیلپ کوي دی به مونږ د آیډینټیفای کوي چې دا کاروبار غلط دی باقی اکشن اخیستل دي زمونږ دي کم جایز تحفظات وي د تاجر برادری هغه ما مخکې هم حل کړي دي بیا به هم کوم بیا به هم کوم که په دې فورم نه حل کیږي زه به هیډ کوارټر ته ویم که هیډ کوارټر باندې داسې نه کیږي بعضې داسې خبرې وي چې حل کیږي بعضې داسې خبرې وي چې لکه اوس یو ناجایز مطالبه ده نو هغه خو زم نه منم او زما مشران به هم نه منی ورسره جی اویرنس دپاره مونږ د یونیورسټي څومره کیمپسز دي ټول کې مونږ اویرنس سیشنې کړي دي مونږ سکول کالجز کې اویرنس سیشنې کوو او اوس مونږ ټریننګ شروع کړی دی ریسټورینټ بیکریز دپاره هغه فری آف کاسټ مونږ رجسٹریشن هغې دپاره هم شروع کړی دی جی جی زیاتیات که داسې وي چې دی ته ښکاري مونږ خو کوم اکشن اخلو د قانون دایره مطابق وي که دی ته ښکاري چې ناجایز دی ما سره دې ډسکس کړي ما سره دې په هغې ډسکشن وکړي که هغه دلته سټیسفایډ کیږي نه پېښور کې دي کې زمونږ ډی جی ناست دی ډایرکټر ناست دی که بیا هم نه حل کېدل لکه دا مطالبات داسې مونږ ته صحیح نه ښکارېدل نو عدالت لاره ده دی سره بالکل عدالت کې به دی خپل ځان هم ډیفینډ کوي مونږ هم ډیفینډ کوو صحیح مهرباني